السلام علیکم، زه یم شهزاد حسن آفیشیل نه حاضر شوم. نن بیا زما ټاپک دی په امیزون کلاس نمبر 3 دی. په امیزون باندې به د ډیټیل سره خبر کوم تاسو افیلیټ مارکیټینګ به څنګه کوئ. د نه مخکې ویډیو کې ما کړی په دې کلاس نمبر 3 کې نو د باقاعده پریکټیکلی ښیم. صحیح ده. نو افیلیټ مارکیټینګ باندې سبا ډېر غټ ارنینګ کېږي. هغه پروډکټ ورته ښیم چې کوم چې امیزون کې ګران دی او مطلب نور ویب سایټو باندې ارزان دی. په یې باندې نن خبره کوو چې نور ویب سایټونه دا موږ څنګه اخلو. نو زه تاسو ته داسې یو څو پروډکټ چې سرچ کوم او باقي د پریکټیکلی درته ښیم او بیا پرې سره ډیټیل سره خبره هم کوم چې هغه پروډکټ چې کوم خپله د زه هم سیل کوم او بل هغې نن سبا مارکیټینګ ډېر زیات سیوا دی. دا ګور دا یو مایک دی، بویا مایک دی. نن سبا د مارکیټینګ سیوا دی، دا ډېر زیات خلک اخلي. دا بویا مایک زه سرچ کوم صحیح دی چې دا ماته په امیزون کې په څو میلاویږي او مختلف نورو ویب سایټ دي چې پای کې ماته په څو میلاویږي. دا امیزون ته زه رالم صحیح، دا ما اوپن کو، زه ګورم چې بویا مایک پرایس دلته څه دی. مختلف پرایس خلکو ورکړی، چا $50 چا 100 که نه، مختلف پرایسز دي. نو ګورو ریویو هم ولې چیک کو او پرایس هم ولې چیک کو. دا ما یو مایک اوپن کو، بویا M1 مایک صحیح ده، خو د پرایس نه دی ورکړی، خو زه صرف د ډیټیل چیک کوم چې لکه د څونه غټ سیلینګ ده کړی دی. ګورو مخکې بل مایک چیک کوو صحیح ده، کم چې خپل پرایس شو کړی دی دا ډالر کې دی پرایس وي. نو دا تاسو کتی شئ. ګوره د دې ویډیو هم دلته میلاویږي، تیار ویډیو تاسو ته میلاویږي. نو په دې سره مخکې په دې ویډیو باندې مخکې خبرې کوم بیا، خو صرف ته د مایک برانډ او دا هر څه شو کوم تاسو ته پته ولګي چې د دې مطلب د دې کوم برانډ دی او څنګه د کوانټیټي ده، کوالټي ده. ښه زه رالم بل مایک ته صحیح ده، زه دلته چیک کوم چې ماته پرایس میلاو شي. ګورو که نه چې بویا مایکونه دا اوس ګوره ما سره بل مایک دی M1 بویا، د دې $25 د دې پرایس دی. نو دا تاسو کتلی شئ، دا ما اوپن کوم، همدقه یو مایک دی. زه راځم د دې چیک کوم چې $25 نه څونه PKR جوړېږي. صحیح ده، پاکستانی روپیز. دا زه کنورټ کوم، دا ما کنورټ کو 5361 روپۍ مونږ سره جوړېږي. صحیح ده، پاکستانی. او زه تاسو دا مایک ښیم په دراز.com باندې، دلته په څو میلاویږي. تاسو ګورئ زه دراز.com اوپن کوم، هلته درته ښیم چې دا ماته هلته په څو میلاویږي. دراز پی کې به تاسو اوپن کړئ، دلته به بیا زه سرچ کوم چې د بویا مایک چې کوم یو پروډکټ وي که نه، تاسو په امیزون لومبې ګورئ، بیا د هغې نه بل مختلف په دراز.com باندې، په علي بابا، علي ایکسپریس باندې تاسو دا بیا چیک کولی شئ. صحیح ده. دا اوس ګوره مختلف پرایسز دي، 2500 3870 1950 مختلف پرایسز خلکو ورکړي. تاسو به ګورئ کوم چې تاسو په کم پرایس میلاویږي. ته اوس اکه بویا مایک دی په 977 روپۍ ماته میلاویږي، تاسو کتلی شئ. دا بویا مایک دی، دا زه اوپن کوم 977 روپۍ دا ماته میلاویږي 51 په دې باندې ډسکاونټ دی. چېرته 5361 او چېرته 977 چې دا مایک زه په 3000 روپۍ هم سیل کوم نو ماته 2000 روپۍ بچت کوي. نو تاسو وګورئ څونه فرق دی. تاسو ګوره د امیزون نه کوم اډر راځي په افیلیټ مارکیټینګ کې که نه، هغه یو ته خپل کمیشن میلاویږي. بیا چې کوم تاسو خپله ځان له سټور کولی واخلئ، خپل چې کوم د فیسبوک پیج کولی واخلئ، په یې باندې تاسو د دقه لینک ورکوئ. نو که چېرې تاسو ته هغې نه اډر راځي نو هغه تاسو بیا دې ځای نه مطلب بای کولی شئ، هغه ته ډایرکټ هم کسټمر ته لیږلی شئ، تاسو ته هم لیږلی شئ. صحیح ده. تاسو په فیسبوک پیج باندې شو، په انسټا باندې شو، په ټیک ټاک باندې هم دا اډر اخیستی شئ. کله تاسو ته اډر راشي دا کسټمر ډیټا د راز والا ته ورکوئ، هغې به ورته مخکې سیل کوي. دلته کم از کم تاسو ته چې په یو پروډکټ کې 1000 روپۍ هم پاتې کېږي نو بس ډېر شی دي ستاسو دپاره. ښه بله خبره دا ده که نه چې کوم افیلیټ مارکیټینګ لکه دا زه مخکې سیل کوم په $25 باندې، دا زه باندې افیلیټ کوم دی ماله $3-4 ماله راکړي، $5 به ماله راکړي. صحیح ده. زه تاسو ته یوټیوب چینل ته راځم، هلته درته هم دا شو کوم چې لکه دلته خلکو په بویا مایک باندې څنګه افیلیټ کوي، تاسو کتلی شئ. دا ګوره ما سره دا اوپن شو، دا اوس ګورو دا ټول د بویا مایک ریویو ده، خلکو په ویډیوګانې اپلوډ کړي. صحیح ده.
ګوره دې نه به تاسو په اسانه دا ټایټل کاپي کې کله چې دا کاپي کې دا په یوټیوب چینل کې سرچ کې دا چې کله ټایټل دلته مونږ سرچ کو صحیح ده دا ما د امیزون نه کاپي کو دا ټایټل سرچ کوم نه تاسو زه ویډیو باکې دا خیم د ګوره ویډیوګان راړي صحیح ده دا همدغه امیزون کې ویډیو ملاویږي د هغې نه راخلي دي په فیسبوک یوټیوب او په فیسبوک اپلوډ کوي تی ډبل ارننګ کوي تاسو کتلی چې ټول بویا مایک ویډیوز دي او څوک یې څنګه اپلوډ کوي څوک څنګه که نه نو مطلب مې دا دی تاسو ته خپل یوټیوب خو هم د سره مخکې پروموټ کولی شي او سره خپل پلیټ خو هم کولی شي تاسو 2 پیدا کېږي ها دا اوس ټایټل کاپي شول له ما سرچ کو تاسو ویډیوز ولیدل نو په دې کې ګوره دا ویډیو ټولې پرتې دي یوازې بویا مایک نه بلا کوم چې پروډکټ دي که نه A to Z پروډکټ چې کوم دي د هغې ټولو ویډیوز شته تاسو اخیستی شئ لږ یې ایډیټ کوئ بیا اپلوډ کوئ کله چې هغه تاسو اپلوډ کړئ صحیح ده نو هغې هغه ټایټل ورکړئ ډسکرپشن ولې هم هغه ورکړئ او بیا د ډسکرپشن نه ښکته هغه پروډکټ لینک ورکړئ نو یو به ځله خلک ویډیو هم واچ کوي چې کوم ویورز راځي ویډیو واچ کوي د هغې نه پس به بیا چې هغه پروډکټ د هغې خوښ شي ګیجټس تاسې د بیبي کوم سامان دي که نه ټول هر څه په دې کې راځي د هغه لینک باندې ډایرکټ کلیک کړي هغه به ځي د هغه ځای نه به هغه پرچیز کوي دا ګوره دې د لینکونه ورکړي خو ما سره نټ دې ټایم کې کمزور دی نو مشکله چې اوپن شي خو زه بیا هم کلیک کوم پې که نه دا ما سره اوپن کېږي که نه دا ګوره دې لینکونه ورکړي کم از کم 4-5 پروډکټ لینک یې ورکړی نو داسې تاسو هم ورکولی شئ صحیح ده وړومبی هغه ټایټل ورکړی دی او بیا هغه لینک ورکړی ما کلیک کو نه یور کنیکشن از ناٹ پرایویټ ما سره نټ ډېر زیات ایشو دی په دې وجه باندې نه اوپن کېږي خیر تاسو بیا خپل فون کې سرچ کولی هم شئ او بیا ډیټیل نور خپله هم چک کولی شئ صحیح ده لږ سټډي ول وکړئ نو انشاءالله ډېره فایده به درکړي افیلیټ مارکیټینګ کې نن سبا ډېره زیاته پیسې تاسو تمام پریکټیکلي طریقې سره وښول دا لینکونه هر څه کلیک کړي نو کله چې دې ته ګوره کسټمر راشي که نه او ویډیو پلی کوي په یوټیوب هم سرچ کوي په فیسبوک هم سرچ کوي په انسټا هم ګوري په ټیک ټاک هم ګوري نو تاسو هر یو پلیټفارم ته دا اپلوډ کولی شئ چې کله په لینک باندې کلیک کړي نو دې ستاسو افیلیټ مارکیټینګ کې خپله پرومو یو کوډ وي چې کله په دغه باندې کلیک کړي هلته راشي که نه نو هغه ځای نه پرچیزینګ وکړي نو تا ته خپل کمیشن ستا اکاونټ ټرانسفر شي صحیح ده دا زه اوس یو بل سرچ کوم موبایل سټینډ دا نن سبا ډېر په ټرینډینګ کې روان دی ګورو که نه چې دلته د دې څه پرایس دی ښه دا رنګ والا سټینډ دی دلته $32 پرایس دی صحیح ده تاسو دا دې کتلی شئ او دا به زه هلته دراز کې هم چک کوم چې هلته د دې څه پرایس دی نو 32 چې کو چې څونه ډالر راځي سمثینګ 6000 نه اباو راځي 6863 تاسو دا کتلی شئ اوس په دراز ته راځو په دراز کې دا چک کوو چې دلته دا مونږ ته په څه پرایس باندې میلاویږي صحیح ده موبایل سټینډ ښه داسې هر یو پروډکټ کې به دراز کې هم چک کوئ یوازې دراز نه دی علي بابا علي ایکسپریس او په دې ټولو کې دا سرچ کوئ بل مارکیټ کې هم معلومات کوئ چې کم ځای کې تاسو ته په کم پرایس میلاویږي هغه تاسو د هغه ځای نه پرچیز کوئ بیا مخکې کسټمر ته لیږئ صحیح ده دا اوس موبایل سټینډ دی زه اوپن کوم چې کوو یې که نه ښه دا سټینډ ته زه رالم دا دلته ما ته په څه ریټ میلاویږي تاسو یې بس خپله ووینئ ته دا کتلی شئ ګوره بلا سټینډونه ما ته مخې ته راغلی نن سبا موبایل سټینډ مایک دا نن سبا په ټرینډینګ کې روان دي لکه دې به نن سبا په امیزون باندې ډېر زیات اډرز راځي دا ټرایپوډ مختلف ټرایپوډ دی صحیح ده نو زه ورته نوم چینج کوم رنګ سټینډ ورسره لیکم که نه نو دا رنګ والا چې په څه پرایس ورکوي دا ما سرچ کو تاسو کتلی شئ ګوره ما ته په ټاپ باندې دغه سټینډ رالو رنګ والا دا ما ته دلته په 1650 میلاویږي هلته 6800 څونه فرق دی دا چې زه په 3000 هم سیل کوم نو ما ته 1450 روپۍ پروفیټ دی 1350 روپۍ پروفیټ دې کې پاتې کېږي نو څونه فرق